Selamına selamına. Esselamu aleyküm. Yazdana neyzet hoşhanem. Zaka çi... Ne zamanla hoşhanem. Çi zamanla kala hoşhanem. Nüze hoşhanem. Ama çi zah hoşhanem. Yutasım hoşhanem. Çi tas hoşhanem. Yutasım like koy, subscribe koy. Oooo. Yardım olsam neyzet hoşhanem. نو از یه سال سال پسیده لیو نو از یه چیخ پل ستریز وگو ستری وگو نو نو ریخا بلون سایی زینا ولی دم خا از باگ باید سنگ رامن دیوی ما بسی بینو بینو راشن ای ده بینو بینو ګورې ته ما سامان وروان کړه دې نو ما راته وی چې ته اوس واپس ګیټ کیپر لیدې سا مونږ لکه سامان لا ګیټ کیپر لی ګوښ لکه څه ډوډې شوې نو ما ما وی چې دې ځات خراب سبزی راوړې دا نو وای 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 کدو چرته زړه دونه غټ راوړې وای کدو واړه واړه خلک راوړې چې تنکې بس بس ځای دا ما او دا ایکس دم دا شاپ تر دې چې ایکس دم وایو الی سلام نو خو اسمه علي وکړه اوس ما ایکس راغستو اي اي ټک ټک کړه دسمه اي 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 زه یو هغه کې ما ته شو دا وګورې کنه ویډیو پا حالت کړه نه یو هغه مات شو ویډیو می کوله ستاسو د بار ځان سره کو او تاسو لایک کوئ نه نن موږ لایک یې مدو 200 لایکس نو لایک به خامہ خای کې چا چا چې نه لایک کړي نه لایک کړي نه تاسو څه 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 زیه دا کته لایک بٹن دی لایک کول بس اوس نو نورانی کور ته کار بو کو سټڈی بو کو دا اوس ما سټڈی رو آستا نو ما دی وای ځان ته راو وای په ټول اوس کې دا ټیسټ کړم اوس په ځان ته راو بسم الله وکم چې ټیسټ څنګه راځي چې ټیسټ هاو تاسو ته خیر او که ټیسټ نه وخا نو نه وخیر علي دې ګران ټیسټ وای ګری ګری ای دا نوټه لا وګورای دا موږ 3 ډیز مخکې راوړیو او ریان بیا ختم کړم دې په 3 ډیز کې دا ریان ختم کړم نه یې 3 ډیز یان په دې سټڈی ټایمز لکه اوس چې ما سټڈی شو وګڼی دا نو زمون خواهشات بالکل سم نشته ما یو خواهش شروع شوې ده لکه ډیر شوې ده زه چې لکه ما دا کار نه دي شي یادولې دي شي بس دا ټول بوک را دی یاد شو زه هم چې ما دي شي یادولې ما ما ته وکه چې دې شي وشي نو مزه وي زما ټول دا بوک په ټول یادول ته ضرورت زو راځي مې دې په ایس باندې وګمو چې اچوي ډیر مزه پکې ډیر کرا نه یې سونو تاسو څخه بده ډیر مزه کوي اوس څنګه مې ټول یادو نو سونو کینا وینا راشه اې اوس سړی په ځینو مو وایو ناشته راځي هدي چې یره بس بس سټڈی کمپلیټ شو او تاسو دا چیک کړئ د روم حالات نو راځي چې دا روم سیټ کوم دا چیک کړئ کمره بالکل صحیح شو او یاره بس اوس دا فریش شو ما تاسو ته مونږ نه خو اوس منځ باندې ډیر زیات لیټ دی 2 مینټس په اوري دوه ځل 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 منځره او دا مانه نه نیو شیمپو استعمال کړه ولې چې نه ریزلټس باندې څنګه یې هم به چک کو تاسو به رستو هم چې دا څنګه شیمپو دی زوست منځه ما نه موز به وکړو تلاوت او ګرمي به زیاته به ډیر زیاته ګرمي ده یاره اوس سر تقریبا 2:30 دی او ما واستو کایټس او ګرمن کړه کایټس او لوزین زما کزن زو دوه ټولو ما لوزو نو ما یو چیز مو لوزوم کایټ نو دیو ما ساده خو دا کایټس ما راوړو زانه او دا کیمیکل نه
نو دا اوس را غونډې یان او زه دا کیمیکل لا غونډه بیا خپل کزن سره پیښې ودو. بس یو داری بس راغونډ کو او لکه نور یو ځکه نه راغونډو بیا ټایم پر ډېر زیات لګېدو دا اوس پاتې کوو او اوس راځې کایټ ته تولا چو خو بیا دنګو یار بس مونږ کایټ بس دنګو نو راځئ چې سٹارټ کوو. گیس یار په ویډیو کې رانغه خو په نن موبایل کې سټوریج کم شو نو ځانې لکه ویډیو بند شو وګڼه مونږ یو ټاس اوس کټ کو بس دویم ټاس بیا دنګو بس بل ٹاس گرو خپل نظم دو کزن بل ٹاس تے مرا جی جاغم کٹ گئی کر بس کیٹس میں ڈیز زیادہ اور زول او ڈیز زیادہ تھڑا شم نو زم دا ٹائم دے کراٹو اکیڈمی مرا جی چھ کراٹو اکیڈمی یار زه دا وختي نه ولاړم خو ما دا ګڼه نه ملو شو تقریبا 30 منټه ځالته ولاړم نو اوس مازګر دی نو ما چې اس ځای کومه سره نو تلاوت لا پکې لاړ شم که مفتي صاحب زمونږ فری وو نو مونږ ته ولې د تلاوت وکړي او بس ور روان یم په لار باندې تقریبا 30-40 منټه مالته ویټ وکړم. یار تلاوت مو سوکو او لکه زه اوس روان یم وختي ما زه تلی وم لکه کور سامان وغې مې راوړو نو هغې کې ما ډېر سه سامان لکه هلته کاونټر باندې پاتې کړم نو اوس به هلته ځو هلته به هغه کینن ځو هغه به راوړم کور ته نو راځئ چې ځو په خپله ځان ته ګرانه جوړوم لکه بس اوس زه کور ته راغلم او ډېر زیات مې انجوای کړو ډېر زیات نن او نن ما 3 کایټس کړی دي بس یار دا خو نه نه بلاګ خوښ شوی نو لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ الله حافظ.